دچکرونو نن تارو زګه دې کټهر زېوی پخی برلاشا کولی بدګرام تپ چکرلاشا کولی بدګرام تپ چکرلاشا په پختون خوا کې دا مزو زګه دې دچکرونو نن تارو زګه دې کټهر زېوی پخی برلاشا کولی بدګرام تپ چکرلاشا بولے بٹگرام تپ چکر آشا ہو خستا دا گل نوی چکرائی آدی گی کدا میرا کھرارائی آدی گی خستا دا گل نوی چکرائی آدی گی کدا میرا کھرارائی آدی گی راشا پا برا لگ سیلو نو کا نمبر ایک تایا والی ادی گی ماشا پبرال دسلو نوکا پا نمبر ایک تایا والی ادی گی تا تب پتا دا مزو ملگی دچکرنو نندارو ملگی ارمان پورا گڑا پوری گر آشا کولی بڑ گرام تپ چکر آشا کولی بڑ گرام تپ چکر آشا پسن خواک دا مزو زگے دے دچکرنو نندارو زگے دے کتا ہر زیبی پخی بر آشا کولی بڑ گرام تپ چکر آشا کولی بڑ گرام تپ چکر آشا خستا خوندنا د بدګرام وینا کلی خستا د شنګلو وینا خستا خوندونه د بدګرام وینا کلی خستا د شنګلو وینا تان بهیر شي د دنیا وختنا په نمبر ایک دشانیان وینا تان بهیر شي د دنیا وختنا په نمبر ایک د شریانو وینا هو یو زل په وکړه اېدا اراده راشا زمنګټا پاپ چکر راشا رواو ننیخ کلی په باریا راشا کولی بدګرام تپ چکر راشا کولی بدګرام تپ چکر راشا په پښتون خوا کې دا مزو زګي دې د چکر نو نندارو کولی بڑ گرام تپ چکر راشا ہو پدنگ غرنو کی علی خلتا مات دا گل پشانت نئی خلدا ہو پدنگ غرنو کی علی خلتا مات دا گل پشانت نئی خلدا پوارو سر مات مچے خلدا ور سر خوا کی پیرارے خلدا پوارو سر مات مچے خلدا ور سر خوا کی پیرارے خلدا او کڑدی دنی دار زی پمینا دا پا گوڑے ڈک مازی گر اوینا پٹول روزو دا اختر راشا کولی بڑی چکر راشا کولی بدګرام تپ چکر راشا په پښتون خوا کې دا مزو زګې دې د چکرونو نندارو زګې دې کټار زېبې په خبر راشا کولی بدګرام تپ چکر راشا کولی بدګرام تپ چکر راشا هو د بدګرام خېستا افام وینا د خپل ڈکا کزی باندا ہوینا دبٹ گرم خیستا عوام ہوینا دخون ڈک کزی باندا ہوینا ہو زلون من لی دی ہر زید کنا دا حسن کلی علاقہ ہوینا ہو زلون من لی دی ہر زید کنا دا حسن کلی علاقہ ہوینا درون بهیر شي د هر ځای سیلونا کله چې وکړې د خېستا سیلونا اوسې بدګرام
بیتاگرام تا پچکر راشا پا پختونخوا کی دا مزو زگی دے دا چکرنو نندارو زگی دے کردار زیوی پخی بر راشا کولی بیتاگرام تا پچکر راشا کولی بیتاگرام تا پچکر راشا ہو پدنگ غرنو کی علی خلتا ما تا دا گل پشانتا نئی خلدا او پدنگ غرنو کی علی خلتا ما تا دا گل پشانتا نئی خلدا او پغور سر ما تا مچائی خلدا ور سر خوا کی پیرارائی خلدا پغور سر ما تا مچائی خلدا سر خواکی پیرانا خکول دا او کڑ دی دنی دار زی پمینا دا پا گوڑے ڈک مازی گر اوینا پٹول روزو دا اختر راشا کولی بڑگرام تا پچکر راشا کولی بڑگرام تا پچکر راشا پا پختن خواکی دا مزو زگ دے دا چکر نونن دا روز گ دے کتار زی پخی بر راشا کولی بڑگرام تا پچکر راشا کولی بڑگرام تا پچکر راشا ہو دا بٹگرام خیستا افام وینا دا خون ڈکا کزی باندان وینا دا بٹگرام خیستا افام وینا دا خون ڈکا کزی باندان وینا ہو زون من لی دی ہر زید کنا دا حسن کلی علاقا وینا او زون من لی دی ہر زید کنا دا حسن کلی علاقا وینا او درن بہر چی دا ہر زی سیلنا کلچ اکڑ دا خیستا سیلنا اسام خوات دا ابو زر راشا کلی بڑگرام